یاریش ویلانې په دنیا کې نو نور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو خلې حضور راغلو خلې حضور راغلو و جہالت هر یو طرف ته سجوند خو نو جہالت هر یو طرف ته سجوند خو نو غری هرا کې د اسلام په نوم منشور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو یاریش ویلانې په دنیا کې نو نور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو خلې حضور راغلو خلې حضور راغلو ټول انسانان دې برابر چې دا پیغام خور شو ټول انسانان دې برابر چې دا پیغام خور شو اواز د کلمې توای بيدهره نور راغلو اواز د کلمې توای بيدهره نور راغلو یاریش ویلانې په دنیا کې نو نور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو خلې حضور راغلو خلې حضور راغلو انسان هغه چې دولت او مرتبه ورسه انسان هغه چې دولت او مرتبه ورسه انسانیت نن بلد کې شعور راغلو انسانیت نن بلد کې شعور راغلو تیاریش ویلانې په دنیا کې نو نور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو خلې حضور راغلو خلې حضور راغلو غلام آقا په یو سب کې چې برابر ولړ شو غلام آقا په یو سب کې چې برابر ولړ شو مجروح داسې د انصاف هر خوا دستور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو تیاریش ویلانې په دنیا کې نو نور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو خلې حضور راغلو خلې حضور راغلو تیاریش ویلانې په دنیا کې نو نور راغلو علم رڼا شو دې دنیا ته چې حضور راغلو خلې حضور راغلو خلې حضور